دا د ملا دا جلا قبر دی، د شهید ملا دا جلا قبر دی، او دا اسکار ورو راغلی دی، دا د سر درد و چې یو ځای نه جوړې دی. دی خپل بیان به پخپله وکړي. تاسو خپل بیان وکړئ. نعم پر سر مې درد. نوم دې څه دی؟ نوم مې اصلي ګل محمد دی. او د کوم ځای اوسېدونکی؟ او د روزګان اوسېدونکی یم. اوس په کندهار کې وظیفه لرم. ماشاءالله. د سر درد دې دلته دی؟ درد مې د عالمه دلته ډېرو زیرو ټوله ولاړم، نه جوړېدی. ولاړم دغه له یو حاجي حاجي هغه اکا وي دېره ولاړم، نه جوړېدی. څه ولاړم د مرچ هغه زامنو له نه جوړېدی. بله ورځ په داسګي راننوتم، د ځانه سرنګداری وای ما په شهید ولې چیرې زموږ د سر درد به درسره جوړ شي. بیا چې تی نه لیدلی ولاکه ما هم لیدلی. بېشکه دا سر ډېر بوج راتللی. اوس هېڅ بوج موج نشته چې ورته راسم. دغه مې زړه غواړي چې پر څلور ورته را روان. دغه زموږ ویاړ دی. بېشکه موږ ته سلام یار کړ. او شهید ملا دا جلاد مننه اسکر صاحب. هنو دغه دی موږ هم ورسره راغلي یو زیارت ته. دا ګلاب خان سره دی.